او د ورزش په ډګر کې په کابل کې د ایساف ځواکونو په قومندانۍ کې د افغان او ایساف ځواکونو ترمنځ د باسکټبال دوستانه ټورنمنټ ترسره شوی دی او افغان لوبغاړو په دریو پرلپسې سیالیو کې بریالي او اتلولي خپله کړې ده. د دې دوستانه ټورنمنټ د نورو جزئیاتو په هکله په کابل کې زموږ همکار وحید الله فیضي صاحب ما سره په پروګرام کې دی. صاحب صاحب، یوه مهمه پوښتنه خامخا دا یادیږي چې اصلا دا د افغانستان ملي ټیم و چې دا مسابقه یې کوله که نه، او په کوم هدف یې دا ټورنمنټ جوړ کړی دی؟ بلکل، دا د افغانستان د ملي لوبډلې غړي وو او ترڅنګ د ځوانانو باسکټبال لوبډله وه چې البته دوه لوبډلې د افغانستان د ځوانانو وې چې له آیساف ځواکونو څخه یې هغې سره لوبه ترسره کړه او په پایله کې افغانان وکولی شول چې په څو لوبو کې بریا ترلاسه کړي او بیا هم دا دوستانه سیالۍ وې چې په دې هکله مو یو رپورټ برابر کړی دی. په ګډه به لاړ شو، رپورټ به وګورو، بیا هم ستاسو په خدمت کې. د باسکټبال په دغه ټورنمنټ کې د افغان ځوانانو د دوه لوبډلو په ګډون د آیساف ځواکونو 5 او د امریکا د سفارت د باسکټبال لوبډلو برخه درلوده. د افغان ځوانانو الف لوبډلې په دریو سریو کې وکولی شول چې خپل سیال لوبډل ته 3-1 امتیاز په وړاندې ماتې ورکړي او د دغه ټورنمنټ اتلولي ترلاسه کړه. لوبغاړي وایي چې د باسکټبال له دغه سریو څخه یې خورا خوند اخیستی او په زړه پورې وي. مخکې موږ پروګرام جوړول چې د مسابقې لپاره موږ خارج ته ولاړ شو، د همسایه ملکونو ته، پاکستان، هندوستان، مثال دا نږدې ځایونو ته. اوس دلته ځای په ځای کې موږ دوی سره مسابقې کوو، دوی موږ ته ډېر دا زیات فایده لري او هلکان او ورزشکاران کوشش کوي چې خپل استعدادونه او تجربې دوی ته وښایي او د دوی نه زده کړي. د آیساف ځواکونو لوبغاړي وایي چې افغان لوبغاړي له ښو استعدادونو څخه برخمن دي او په دغه سلو کې دی وښودله چې کولی شي له بهرنیو لوبغاړو سره ښه سیالي وکړي. I think it's a good opportunity. زه فکر کوم دا یو ښه موقع ده چې یو ځای سره لوبې کوم. ډېر ښه چې دغه لوبغاړي ګورم. د باسکټبال دغه سریو تنظیمونکي جیف میلر وایي چې دوی له افغان لوبغاړو سره د تمرینو په برخه کې خپلې هڅې پیل کړې او هیله مند دي چې لوبغاړي له دغه راسیلو څخه ښې تجربې ترلاسه کړي. موږ دغه ټورنمنټ د دې لپاره ترسره کړ چې لوبغاړي سره وګوري چې څوک ښه لوبه کوي. موږ افغان لوبغاړو ته بلنه ورکړه چې دلته له آیساف ځواکونو او په امریکا سفارت کې له لوبغاړو سره لوبې وکړي، سره وګوري او خپلې وړتیاوې سره شریکې کړي. چارواکي وایي چې د یو منظم پلان له مخې دوی غواړي چې په افغانستان کې د آیساف او ناټو ځواکونو له بېلابېلو لوبډلو سره دوستانه سري ترسره کړي ترڅو د افغان لوبغاړو ورزشي کچه لوړه شي. د دغه سریو ترسره کولو هدف د افغان او بهرنیو لوبغاړو ترمنځ د تجربو شریکول دي. افغان لوبغاړي وایي چې د دغه لوبو ترسره کول کولی شي چې په افغانستان کې د باسکټبال لوبه نور هم پرمختګ وکړي. وحیدالله فیضي صاحب، آشنا تلویزیون، کابل.